خير سنگ چل لے خائی برابری خیر نہ دی خائی مزو کی سور کی سنگ چل لے یار بس کین نہ کاری بکما لا قید خیر پتہ نہیں لگی بس خیر دے یار دون شل مسلی دین تو ایا کنا سنگ جاب ماب دے میلا شو کنا جیرے بس الن سات دو وعدہ پروگرام روان دے او دے جاب ماب سر برست گور ما پکلا را نمڑا دس وے کلا دے وعدہ بس پدی میاش نیما کی دے او تا تو بخصوصی وینا کو مڑا ہاں زخدہ مڑا نور وایا جب پری دا خبری خوب کی گی تازه چی پتا من یو پیاله چی وسکم نرو رشتا شی کامیاب شی تازی در باندی بیا بشی چرتا رازم مل پاتی شا دونا تای پینه لگی نرو را بادو سی واسه سر مرگرم ده خپل چکر ولگا بیا بچر تستا خوال چکر در ولگا دستا خوا خدنو ملاقات کو با انشالله کو دل کا اثر مالا دل کا تو لگ وقت لگا سامان کا تقاضا تو لگ ویٹ کو چھو رازم دل کا نو تقاضے کو اور کو کنا زور شزا ذرہ زب جا ضرورت ولاڑی زمړه تا خمال لاسونه په پخېول باندې ستړي کړل ته به چې ته وټونو ته ولاړې وترې کړه دغه ځای وځان لاړه مدد الکه تو مکمل کلک مړن تعلم زین ازین نشته خو پرځه کلاسونه چته سلامونه کې کمیګین نوم سلام کې او کلړم نوم سلام کې نو خامہ خدغه چل بر سره کېږي نو مړ خیال نه او تاسو لم د مزاق د پاره بانه پکار دنو سلام علیکم لکه تا پر سره سلام کو ځان سره څنګه په دغه غونډه کې حاضر اعظم مړ داسې چې تاسو راځئ په تعلق کې ته السلام علیکم دا وګوره اخیره زمانه شو سلام جواب خو پری د خریم سلمانه سلام ویلو باندې برتم خل بد بد ګوري وس نو تعالم زین حاضر نشته رضان علی سلام دین کا کار خیر تو ګوري نه چې زنه نه دی وسره ها د زکا دا زکا بازو اس میلو فزان کې لګه قلا والا